کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژوندۍ تخراغلاس افغانستان په څه یو رقم وضعیت کې دی بی امنیتي غانې دی وژنې دی انتحارونه دی انفجارونه دی افغانستان د خپل داعش راتګ دلته دی دغه وضعیت خو روان دی چې خدای نه خواسته افغانستان د سیمې د هیوادونو د سیالۍ په مرکز باندې د جنګونو په مرکز رقابتونو په مرکز د بدلېدو احتمال څه چې عملا روسیا او چین اندېښنه لري د افغانستان نه موږ نه د افغانستان موږ ته ګواښ پیښ دی په همدغسې یو وضعیت کې چې ډېر ستر خطرونه ګواښونه افغانستان ته متوجه دي ټول ملت باید مشترکاً د دغه ګواښونو په مقابل کې ودرېږي حکومت او ملت او مجموعاً دغه وضعیت مخ موږ ونیسو زمونږ حکومت او موږ ټول بس د استاد عطا محمد نور او د رئیس جمهور ترمنځ په سیالۍ باندې اخته رئیس جمهور د یو ولایت والی لري کړی دی او تقریبا دغه دوه میاشتې وشولې چې هغه نه یوازې چې د پریږدي اوس وایي چې لګیا دی خبرې کېږي خبرې روانې دي لکه دوه قوتونه چې او اوس ویل کېږي چې دغه خبرې بنبست سره مخ شوي دي او ناکامې شوي دي نو که دغه خبرې بنبست سره مخ شوي او ناکامې شوي یعنی حکومت په اصطلاح خپل څه چې فرمان دغه تطبیقول غواړي او عطا محمد نور وایي چې زه نه ځمه نو موږ څه رقم وضعیت سره مخ یو څه کېدونکي دي عطا محمد نور به دې نه وروسته څه کوي حکومت څه کوي آیا په هر قیمت به حکومت خپل دغه حکم رئیس جمهور به دغه فرمان خپل تطبیق کړي که نه عطا محمد نور پلویان وایي چې اراده لري تقریبا په شپاړلس ولایتونو کې د مظاهرې شروع کړي نو څه رقم وضعیت خواته روان دي بی امنیتي داعش طالب یو خواته او زمونږ سیاستونه بل خواته موږ ټولو سیاستونو نتیجه افغانستان ته څه ده په دې باندې بحث کوو په دې بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی اینالدین بیګ د سیاست شنونکي زمونږ بل ملګری دی ښاغلی ستانه ګل شیرزاد د افغان ملت د ګوند عمومي مشر او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی عبدالشکور د ادرس د حقوقي چارو کارپوه ستړي مشې په خیر راغلی بیک صاحب گفته میشه که گفتگوهایی که جریان داشت که حکومت هیچ وقت اقرار هم نمیکنه سرش به بنبست رسیده به نتیجه مانده تا هنوز به کدام توافق نرسیده اول حرفایی شدیده میشه که طرفدار عطا محمد نور میخواد که در 16 ولایت مظاهره اعتراض خوده چگونه است وضعیت؟ با درود عرض سلام خدمت شما خدمت بیننده های عزیزتان و میمانان عزیز آقای دادرس آقای شیرزاد و جناب زواکس ببینید حکومت متاسفانه که همونطوری که در عرصه خارجی هم حسابش معلوم نیست و در حساب داخلی هم حسابش معلوم نیست بعد از هر حادثه آمده کمیسیون ساخته و نتیجه کمیسیون هم معلوم نیست و حالا مذاکره کننده های جمعیت اسلامی با ارگم که مذاکره میکنن مانند همون چیزایی است که ما دیده میریم در این مملکت متاسفانه چنین چیزی جریان داره حکومت باید خودش با همون توافقات حکومت وحدت ملی که ساخته شده بود گرچه از قانون اساسی بر نخواسته بود یک توافقنامه بود یک تفاهمنامه بود باید عمل میکرد که تا دو سال باید اینا خودشان آراسته میساختن به همون چیزایی را که وعده کرده بودن و همون چیزایی را که گفته بودن در پایش امضا کرده بودن در حضور نماینده های سازمان ملل و سفارت آمریکا و جان کری متاسفانه حکومت تمام اون مسائل هم رویش کار نکرد اصلاح نظام انتخاباتی هم به شکل اساسیش صورت نگرفت و شناسنامه های برقی هم توزیع نشد و تعدیل در قانون اساسی هم به خاطر صدارتی شدن یا شبه صدارتی شدن اقدام صورت نگرفت بیکسه ببخشین امی خواسته های جمعیت و خواسته های استاد آزم من دور بمی خلاصه میشه که مثلا توزیع تذکره برقی و اصلاحات در کمیسیون انتخابات است و عملی شدن توافقنامه حکومت وحدت ملی و تدویر لوی جرگی قانون اساسی که جز امو توافقنامه است امی خواسته هست؟ امی چیزایی که شما گفته بله امی خواسته هست بر علاوه این خواسته ها خواسته های ازبی شدن پارلمان
و است که او خواسته هم زیاد است. تقریبا 12 ماده یا 12 بسته پیشنهادی را جمعیت اسلامی که برای ارک فرستاده که باید روی از او زودتر کار میکردن و میمانه دید عمومی که دید چی است. حالا ما ببینیم که یک جمعیت اسلامی چقدر کار خودش در این مذاکره میبینه و ارک چی میبینه، اما فکر میکنم که این پیشنهاد از طرف هر کسی که باشه یک پیشنهاد خوب است، بخاطر این که نه، لیکن سوال اساسی دایمی است که شک و تردیده وجود داره که آیا واقعا نمی خواسته است یا نی، یا در اقلی خواسته ها خواسته های دیگی وجود داره که نه حکومت جرات داره که او خواسته ها را بمیان بسلا با مردم بگه که چه خواسته است و نه طرف دیگه مذاکره جمعیت. اگه خواسته باشه چرا حکومت قبول نمیکنم؟ تدویر لای اجارگاه خوبی از اون چیزی نیست که فوراً بتانه حکومت میتانه بگه، مثل که دو سال دو نیم سال با دکتر صاحب عبدالله ادامه داد، خب میتونست کم قسم سیست ما قبول میکنم، انتخابات صورت میگیره، بعد از انتخابات لای اجارگاه تدویر میشه، مسئله تذکری برقی هم اینی چیز است، یعنی چیزی است که تقریبا عملی نیست. چرا حکومت قبول نمیکنه؟ آیا خواسته های دیگه و شرایط دیگه موجود دارد در عقبی خواسته ها که بظاهر گفته نمیشه، حرف زده نمیشه یا نه؟ من فکر میکنم خواسته های دیگه وجود نداره، فقط همون 12 ماده است که نماینده های جمعیت اسلامی، کسانی که مذاکره کردن و شورای رهبری جمعیت اسلامی هم همین 12 ماده را پیشکش کردن بر ریاست جمهوری، و بخش دیگه میمانه که آیا این ماده ها چقدر خواسته های عملی شدن است یا نیست، و یا دید مردم نسبت به اینا، احزاب سیاسی، جامعه مدنی، مردمی که در اینجا زندگی میکنن چی دیده نسبت به این مسئله دارن. من فکر میکنم اون خواسته ها جدا از این خواسته های مردم نیستن. ما پیشتر عرض کردم، گفتم که حکومت وحدت ملی تا دو سال باید کارهای عملی خودش انجام میداد که نداد، و میرفت قانونمند میشد که نشد، میرفت که خودش در راستای قانون اساسی پیدا بکنه این حکومت، متاسفانه نشد. و از کجا بروز کرد، از کجا آمد این واکنش ها؟ به خاطر اینکه تا دو سالی را که وعده شده بود حکومت کار خودش، کار خانگی خودش انجام نداده. درست، حال اراده جمعیت چیز، اگر این خواسته از طرف حکومت پذیرفته نمیشه، جمعیت و استاد تمام دین نور چی خواهد کرد؟ من فکر میکنم حکومت با عنوان یک رکن از دولت جمهوری اسلامی افغانستان که وظیفیش ارائه خدمات برای مردم، پاسخگویی برای مردم شهروندایش است در عرصه اقتصاد، در عرصه امنیت، در عرصه اجتماعی، در عرصه کارهای سیاسی، پیشبرد کارها در خارج، در داخل، با عنوان حکومت باید خواسته های مردم، احزاب سیاسی، کسانی که میاند انتقاد میکنند باید اینا را بپذیره. مردم چیزی خواسته دارد، متاسفانه که نه سیست باید قبول میکرد نکرد، آنچنان که توافق نامه حکومت وحدت ملی هم باید تطبیق میشد، قبول کرده بود که باید تطبیق شود، لیکن تطبیق نشد. آلی خواسته هم مذاکرات برناکامی میانجامه و فرضاً خواسته ها قبول نمیشه، جواب رد داده میشه و رئیس جمهور اصرار میکنه که باید حکم ما تطبیق شود. در آن صورت لایحه عمل جمعیت و استاد اعتماد نور چه خواهد بود؟ در اون صورت که شما گفته های استاد اعتماد نور هم میبینید که هر روز اخطار میده و 15 ولایت و 16 ولایت تظاهرات برام میندازم و حکم رئیس جمهور هم صادر شده، والی که مقرر کرده در وزیر اکبر خان قرار داره، تا حالا اقدامی هم صورت نگرفته که ببره اونجا جا با جا بکنه. من فکر میکنم که در این حالت و در این وضعیتی که ما قرار داریم، هم ولایت بلخ و هم ارک نباید چنین تقابلایی را به میان بیارن. آنچه که خواست مردم است، اگر خواسته های جمعیت اسلامی و سعادت احمد نور و خواسته های نامشروع است، نامعقول است، هر بیاید بگوید که اینا مردم اینا خواسته های شخصی دارند، اینا میخوان برای خودشان کار بکنند، ما نمیخوایم این چیزها را بپذیریم. پس هم خیلی سرای صحبت میکنیم که اگر گب به طرف مظاهره ها و اعتراض و هم در شانزده شهر در این شرایطی که ما قرار داریم، پیامدش برای مردم افغانستان چیست؟ شده امریکا هم جمعیت تا وی هم حکومت تا وی چه در مسئله در سولی زلارو نحل کهی، امریکا هم دقیقه خبر میکنی چه دوار رو تا منگا پیسلا مساویست، یعنی پیام نظر گورو امریکا رئیس جمهور و یا ولی تا پیام نظر بنی گوری.
دا خبره چې چې سولې ځل کې حدودي معنا دا ده چې د رئیس جمهور حکم څنګه دی هغه څه باید تطبیق نشي په یو ترتیب د دواړو نه دغه کوي. جمعیت ګیله لري چې امریکا باید موږ سره ودرېږي ځکه زموږ حسنی حق دي او اشرف غني مجبور کړي چې دا ومني. د حکومت طرفداران ګیله لري چې امریکا باید ودرېږي چې عطا محمد نور مجبور کړي چې زموږ خبره ومني. اوس د امریکا چا سره منافقت کوي؟ عطا محمد نور سره، رئیس جمهور سره، او کدی ملت سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کابل نیوز تلویزیون لیدونکو، کارکونکو، جناب بیگ صاحب، دادرس صاحب، تاسو ځواک صاحب ته خپل احترامات تقدیموم. ځواک صاحب، دغه افغان دولت په راس کې ولسمشر اشرف غني دی، که په قانوني شکل او که په غیر قانوني شکل کته یې موږ ما ورته کمنو کنه یې منو خو امریکي ومنلو چې رئیس جمهور دی. دوی راوسته ورته اعلان کړي او بیا کله چې دوه کاله پوره شو بیا دوی وویل چې نه دا دوه کاله دپاره پیسه نه ده، پنځو کالو دپاره، یا د اخرې دورې پورې پاره ده. نو کله چې څوک د رئیس جمهور په اس منل کېږي باید هغه ټول د هغې احترام وشي، که نه دی احترام وشي. زما پاکه دا امریکا دا خبره چې کوي چې دا خبره مسلمه تمیزه یا سوله ییزه توګه حل شي، دا صحیح ده. هدف یې دا نه وي چې د اشرف غني فرمان نه منل کېږي، هدف یې دا چې فرمان ومنل شي او که عطا محمد نور داسې کومه غوښتنه لري چې د منلو وړ هغه دې ومنل شي، که نه. خو زه فکر کوم که امریکا دغه سیاست په همدغه شکل دوامدار ساتي، دا بحران ته نور هم زیاتوي. نقل شوې ده مدسې خو دا بحران ډاډ اطمینان نه وي، خو طبعا هر خواته یعنې دواړه خواوو که دا ډاډ ونه لري چې زه ملګرتیا لرم خو بیا نو پاتې راځي، که نه. نو اوس زه په دې عقیده یم چې امریکا که دوی سره په مستقیم یا غیر مستقیمه توګه په تفاهم مشوره کې وي، باید پاک او سپینه خبره ورته وکړي، هغسې خبر چې افغانستان د ثبات خواته بوزي، نه د بې ثباتۍ خواته. بې ثباتۍ د افغانستان کې هېچا په ګټه نه ده، هېچا په ګټه نه ده. باید بې ثباتۍ منځته رانه شي، ثبات خواته منځته راشي. البته یوه خبره دا ده چې د دغه حکومت مشران نو غټ نقص دا دی چې کله یو ګوند یو فرد ته محتاج وي، هېڅ په دې فکر نه کوي چې دا څه شرط لري، ټول شرط بني دا منم دا منم دا منم، ارتمانی. خو کله چې ضرورت پوره شي نه دا منم نه دا منم نه دا منم. دا ګوره خلکو سره دروغ وایي، پخوا دروغ وایي، پخوا داسې دروغ چې شاخدار دروغ. پخوا به ویل کېدل چې پاچایان چې فقط سر وخوري، چا به وي چې پر ږیره لاس کش کړي، نو بیا به خلکو فقط په اشاره باندې پخواني پاچایان، که نه، خلکو به بیا یقین کولو ای پاچا په خبره. مطلب یې پاچا نه میره جمهور، یعنی د ملت او د دولت اول شخص مې مطلب یې که پاچا یې که جمهور، بیا به خلکو اعتماد په کولو. اوس قسم په خدای که ما کله کله دا ملګري ما ملامتوي، مخ روانی کله چې موږ د ولسمشر سره په انتخاباتو کې تعهدات کول، نو ده ما ته وایي چې ما خو چا سره تعهد نه دی کړی، خو زه زر تا سره تعهد وکړم پتمن صاحب ما د خوانه دی تاسو سره کښېنئ او دا تعهدات ولیکئ. ما په دونه باور لرلو چې دا دونه زیګ او غوڅ او قاتی سره دې تاسو هیڅ ضرورت نشته چې موږ سره تعهدات امضا کړو. خو دا خبرې د خپله وکړي شپږ نفره موږ منځ کښې شپږو نفره وو، په شمول د پتمنس او د په شمول اته شپږ موږ وو دوی وو، نو ضرورت څه ده چې کاغذ پکې ولیکو؟ بیا دا ملګري ما ته وایي که تا دا کاغذ ولې ونه لیکلو؟ هغه شیان چې دا وایي چې ما ورسره نه دي منلي. ما وایي وروره چې یو سړی دې شپږ کسانو د اتو کسانو مخکې دروغ ویلی شي، نو خو بیا دا کاغذ هم شکوی شي، نو ولسمشر سره زما څه وسه رسېږي؟ زه هر نه رښتیا شم، زه یې بندې کوی شم، زه یې محکمې ته بیوی شم، دا کاغذ درته شکولو هېڅ کاغذ نه کاغذ، که نه. عرض مې دې کې دی چې وروره نه باید زه پاکې خبرې کوم. ما جمعیت خلک دي، زما دوستان دي، استاد رباني زما کلک دوست و، تاسو ته ما یعنې په هر ځای کې د جهاد په وختونو کې استاد رباني کور یا بازه تل خوشحاله یم. لا کل موږ یې په تیږه نه ویشتې، هغه وخت کې موږ د پاکستان د خوشحالۍ په خاطر دا ټول په تیږه ویشتي وو،
دا ټول چې څه پاکستان خوشاله شي او امتیازات والی خو سره رواني کور آباد منګ پتی کې نیوشت او هغه خلک چې وخت پر حاصل ژوند دی زما سلام پر حاصل او درد فوت او قاتل چې کله فراس راشي زما شری منم کنه ایوه تم فراس او ملي سره ده ار بل چې جماعت دی ما د ستاندې پکې نه په جماعت د انصار کوشش وکي چمین زرم ما ټول ازم نو خو ما ازم خبردار ما خبر به لا ده کنه اوس ما په خبر پوشي من دا پټو ردو په دې کې چې ما د ما د ستاندې بخنه غواړم زما هدف دا نه ده چې اشرف غنی ملامت ده او اته محمد نور ملامت ده هغه بیل بس ده چې هغه د کول بس ده لیکن لکه څنګه چې تاسو ویلې چې دغه هداخ امریکا خو منل دي چې اشرف غنی رئیس جمهور دی بالکل نو چې امریکا منل دي چې اشرف غنی رئیس جمهور دی به په یو وخت هم د اشرف غنی نملاتړ او په ان زمان کې د عطا محمد نور نملاتړ د خبره څه منل دي څه کول غواړي امریکا خدای بهران ته پکې ویل ګوره ما یو وخت دا د حکومت جوړ شو د امریکای د سیاسي چارو مسؤلو وخت موږ په چا ماغه دي دا ډېر موده مې وسره دي کتلې وی دا ته هوت څنګه مې دا ډېر غلطه هوت مې خپله کې به نه مګ سپین خبرې غواړي مې دا هیڅ کله د حکومت نشکا مې بده مې زه ته په پینځه کال تاریخ ته نه زمال او تاسو ته په لاندې خبرې کوم مې دا کدي تیر دي شو کله تاریخ کله تاریخ وګوري مې کارمل اتر کې دی و ګونګړي او په جهان کې کوم څه ګوندونه ډېر بازي پاته و نسبت اخوانی یا مذهبی ګوندونو ته او نسبت ملی ګوندونو ته یو کمونیستي دی باندې پاته و او روس ته ټول احترام روس ته قبله پر سر نعوذ بالله د کابه پر سر نعوذ بالله بلا تشبیه وته قتل ما ویل کارمل او تر کی سرګر کارونه کړی شو اختلاف راغی مې دا د غلانو خاصده به روس ته ما وی ګوره په دې مذهبي ډلو کې استاد رباني او حکمتیار صاحب دی ودل ایز ګون وړي و مې دوی سرګر کارونه کوي ریسې ما وینو مې دا دواړه چیت په وان سره نن لري څنګه به دا ګر کشتي یول مې متاسفانه غوانم په دغه شي کې زی پدی امریکا وختل چې افغانستان بحران خاطر بز او لاټ دې ویل د حل راته دا ما د حل خوري دغه دغه کېګم مې ولا را دادا مې که تاسو په وخت کې نه خبرې ته پاک کوم مې که تاسو وخت وته ته پاتې یا بل پاتې مې دا افغانستان به ګول ګور چې درا په وخت باندې ناس وي او مرګري به ورته تاوي او ته په برخلي اشرفونه او شپونه په خپل برخلي تاوي او غونډې ما بیان وخت او قاتی تصمیم ورسې چې مشر څوک دی شخص اول څوک دی او شخص دوه څوک دی صحیح او پای پوی کی نو دا ول به نو یو څوبر بحران نجات ورکړي کنا موږ به بحران خوته ځي مننه د درس د امریکا لخوا د دواړو ام په ان زمان کې هم د اشرف غنی ملاتړ نام د اته محمد نور ملاتړ معنی دا چې افغانستان باید بحران خاطر لږ څه مسله بنه حل کیږي ار یو بډاډې یو خپل موقف ولایي دغه اوس بنبست چې او دا خبرې چې ناکامۍ خواته تللی دي دو میاشتې وروسته دغه حکم چې نه تطبیقیږي د دغه ټول لوبې هدف د اشرف غنی د خوا نه د تمامندور لرې کول او د هغې فیصله مقاومت او په ځای پاتې کېدل دا هدف هم دا ده چې افغانستان بحران خواته لاړ شي په داسې وخت کې چې موږ د داعش او د نورو جګړو سره مخی په داسې وخت کې باید دغه رقم یو سیاسي بحران سره مخوسو هدف څه دی د دې لوبې بسم الله الرحمن الرحیم زواک صاحب تاسو ته جنابي بیگ صاحب محترم شهزاد صاحب ته او د افغانستان ټول خلکو ته چې تاسو تلویزیون ګوري احترامونه او سلامونه وړاندې کوم جنابي زواک صاحب زه په دې عقیده یم چې هیڅ تدبیر د قانون د محدودین پورته د ټولنې نظم او امن نستامینولای هر تدبیر چې نیول کیږي باید د قانون د حاکمیت په محدودی کې وي هر چا چې الیزلی وکړي کدا بهرنیان دي او کدا داخليان دي چې قانون نقص کی نو دی او بحران ته لار برابرې هر څوک چې تاسو په پوهیږي چې متحده ایالاتو د نننه نه ډیر د پخواڅخه د مرکزی دولت د تضعیف لپاره د اردو د تضعیف لپاره د خپلو پروګرامو د تطبیق لپاره دغه کوشش کاوه او اوس یې هم کوي نو په دې کې د شک ځای نه دی پات کله چې ټاکنې وسوي زه په دې عقیده یم چې دا هوکړلې په خپل ذات کې نهایت د نواقص ډک او کړل یکتي د مثال په ډول د نواقص په دې خاطر ورته زپ زې شو ودی چې
دا مشکل د حل په ځای بحران خواته بوزي. بله وګورئ د استعمار خصلت هم دادی کله چې د هندي برتانوي موضوع مترس و نو چرچل څخه پښتنه وسو چې څوک ورته وویل سول چې تاسې د ځان دپاره یو ځکه انګریزان ته لوی ساتئ. هغه وویل ځکه څنګه وساتو موږ خو د هندي برطانوي څخه وځو. ویل یا یو ځکه بېله کوي هغه پاکستان یې بېل کوي. کله چې پاکستان بېل کوي تر اوسه د هند سره بیا د پښتونستان موضوع مطرح کړه تر اوسه دا د استعمار هغه نښې دي چې تر اوسه راځو دې موضوع ته. اول خو اساسي قانون کاملا دړې وړې شو ځکه دړې وړې شو چې د ولس رایه نور د اعتبار وړ ونه ګڼل شوه. خیر راغلو اوکرلیک د یوې لازې دپاره منو یې چې اوکرلیک راغی نافذ شو قابل د تطبیق دغه اوکرلیک ده. دا اوکرلیک د جمعیت ترمنځ دی یقینا نه. هلته د جمعیت نوم د الف نه تر یا پورې نسته. آیا د محمد خان د انجینر صاحب محمد خان د ګوند دی؟ قطعا نسته. د محقق د ګوند دی؟ قطعا نسته. بنا د دوو ټیمو ترمنځ دی. ما ته دی وایي دوه کاندیدان ترمنځ. بله کاندیدان چې د دوو ټیمو مشرانو انتخاباتي ټیمونه راغلو و دې ته چې د دې تضمین لپاره په دا وکړی کې څه شته د تطبیق لپاره شي شته. وخت چې نسته خلایا پرې شول وایي ما ته راځه څوک وایي استعمار وای ما چې دا جوړ کړی دی زه تضمین کوونکی یم زه تطبیق کوونکی یم او زه هغه محکمه یم چې ته به ما ته مراجعه کوې که ته رئیس جمهور یې که ته رئیس اجرایی. نو اوس خو استعمار نه تضمینی نه تطبیقی او نه ردی. اما یو شرط خو پاتې شو هر یو هغه دروازه ټکی ځکه د دغه اوکرلیک امضا کوونکي د شاید په هیڅ پوهیږي څوک دی. یو ته متحده ایالاتو باصلاحیته سیاسي استازی دی چې د متحده ایالاتو استازیتوب کوي. راغلو ودې ته چې قانون دړې وړې شو نو بحران ته رئیس شو. کله چې استعمار تصمیم ونیوی نو بحران ته رئیس شو. اوس راځو د یوې لازې دپاره چې هغه اوکرلیک خو هېڅ شی نسته. اوکرلیک د کاغذ پر مخ بې تضمینه یو کاغذ دی. اصلا د تطبیق دپاره هېڅ اجرایوي قوت نسته. پنځوس ما خو خبره ده فرمان به ته ورکوې زه به پیشنهاد کوم خو خبره ده. دا خو داسې معنا لري چې د پنډله پر سر کښېناستو یو خبره مو سره وکړه. چا سره چې امضا شوی هغه خو راضي دی خلار اشرف غني سره مو خوشحاله دی اوس راځم ودې ته. خیر دوی خو به خود راضي وي ځکه راضي به وي چې یې ویل زه په ارګ نه نوزم نو راضي یم. دا بل ویل چې زما د پاره م یو معنی جوړې سي نو زه هم راضي یم. او بادار وویل چې بل یو دغه بحران چې ما پرېښو ته خو مې بل وپاشه تر اباده به تاسې دواړه ماته محتاج یاست نو زه هم راضي یم. قدرې سره راځي سو اوس د افغانستان ملت ما ته وګورئ دغه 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 اختلافات اوس راځيږي دي. دوی په وارو وارو ویل دي چې جناب نور صاحب ادعا لري چې ما او ارک بعضی خبرې سره کړې دي. تاسو به اورېدلې وي زه ورته وایم چې هیڅ خبرې نشته قطعا. کسته نو چیرې دي؟ یا ستا دومره د شرم ور خبرې دي چې دواړو یې په نشر شرمېږي. هم ارګ په شرمېږي او هم نوره ته په شرمېږي. نو دا څنګه خبرې دي؟ دا د افغانستان د ملت پر ضد خبرې دي. دا د استعمار پر ګټه خبرې دي. غیر له هغه دغه دی اوس خو مو اختلافات ظاهر شوه خپل پټې خبرې مو ځای ته ونه رسولې. که هر یو غواړئ ځان پر حق وښایست نشرې کوي. نو هغه توافق یا هغه خبرې چې د اشرف غني او تمام نور ترمنځ شوې وي هغه باید ښکاره کړي. نو کینه نشرېږي نسته او کسته هم د شرم وړ ده کې دي یا نشته او یا داسې شی نه دي چې ملت سره نشي او دوی په شرمېږي. یا ولنده دمل رو دمین رو سباستای دمور.